د دې بټر پک انتظامیه ذمہواری او د دې بدا ایکسین ذمہواری په دوی اف ای آر کو احمد پختانو غیرو رونو مشرانو استاذ یو جهان مننه چې دا زمونږ د ټولو ایشو دی او تاسو به هغه خلک وروته زدي خلکو ته ما دا مواشری کوشتي کوچو څنګه چې د پاونه مستونه کوچو زی کنه هغه دا غیر ټول نه جوړ وي دا د مواشری غ ټول نه جوړ دی ګنې دا اعلانونه په ټولو علاقو کې شوی دی خو چې دا کم خلک وروته دي نو د ایکس ایم کاکا ته ما چې تاسو ان پسې دا دروازه بند کړل نو دا په دروازې بندولو باندې نه کیږي کته کې راته غیرت وي راته غیرت نو دا دروازه کولو کا نو ستاره دین او د ایمان پته به ولګي دا چې تم راغلي دي دا خپل سر ماتولو باندې پیږي او ستا په سر ماتولو باندې پیږي باقي یو خبره کومه زه په خپل ځان باندې به کمزور سړی ما غریب به یم لاچاره به یم خو یوه خبره دلته کې په کلمه باندې وایم چې په کلمه باندې چې د هرې پاټۍ خلک وي او د هر پېډیشن سره تعلق ساتي هغه مونږ د کلمې مسلمانانو د لا اله الا الله محمد رسول الله په دغه کلمه مې د قسمې چې د دې عوامو خدای مکه سر ماتېږي د هغې نه وړاندې به زما سر ماتېږي الی به شي کوم دی لکه مثال خبر دی عوامو له لاس ورځي دا پولیس رونه زمونږ ولاړ دي که د تشددو یا دروانۍ څه خبر راغلی نو دوی ته زه دا وایمه چې دا چې کوم مشران دي سره زما په موږ باندې به فایر کېږي په نورو خلکو په عامو عوامو باندې به نه کېږي ځکه چې زه مشري کوم نو بیا به دې قربانو ته غاړه بېږدم دې سختو ته به غاړه بېږدم او چې کوم مشرو د دې عوامو دپاره قربانۍ ته غاړه نه کېږي د هغه په هغه مشرۍ باندې مدانیت وي او د هغه په هغه صدارت او په هغه جنسي رتو دې مدانیت وي زه وایمه چې ایکسین کاکا چې ته خلکو ته دا وایې چې په پړانګو په پلانکي پیډرو په دې پیډر باندې چې کوم دی نو لاس ایږدي نو خدای دې کور وانکا خدای دې خلکو ته باکا چې لاس ایږدي خو مته خلې او مته داغ راکې ستالین مینان ځي په 200 په 300 خلکو ته ډایرکټ کنکشنې لګوي نو بېغیرته بېغیرته د دغه بېغیرتو تا سره علاج نشته دی د دغه بېغیرتۍ ته روکتام نشي کولی نو ته راشي هم پیډرو باندې ته لوشړین شروع کړې دا له شړین د قتل نه منو دا ظلم او زیاتی دا بربریت د قتل نه منو اوس حالات دې ته راغلي دي زه د پولیسو ورته وایم چې د بغیرت خلکو ملګرتیا مه کوئ د هغوی سکورټي مه کوئ راځیا په تاسو هم سخته ده تاسو د بینی شته دي همدې عوامو سره کینه همدې ملګرو سره کینه دا هم ستاسو اواز هم دی زمونږ اواز هم دی د چارسدي د میندو خویندو اواز هم دی د بوډاګانو اواز هم دی او د دوی خو د بېغیرتۍ بېغیرتۍ هغه ټول حدونه کراس کړل مونږ وایو چې اوس دا خبره د جنګ شوه د جنګ نن چې د پسې اوازه سم تیز وي زه وایمه خبره اوس د جنګ شوه ملګرو دوه داسې جنګ مو سره کوو په شپ چپو په مینت پیو په هر څه باندې ستړي شو خو باقي مونږه دې خبرو ته قطن تیار یو باقي به ورته وایو چې میدان ته راوتي یو میدان ته راوځه که ته د پښتون بچی او ځان د پښتون وای دې پښتنو ته اوس ودرېږه اوس ودرېږه د دین او د ایمان پته دې ولګي او زه خو یو خبره کومه دې دم په کلمه یو زه هم په کلمه وایم که پښتنې مو روړیم د پښتون پلار اولاد یم نو ځان به سر نه دی عوامو د پاره ماتوم او کو دې د وابدې وای چې وابدې ټیک ده نو دې ځان له سر مات کې پته به ولګي مانګه نو چې کوم دې صبر ولا خلک نیو د پاروکي صاحب او پاروکي صاحب سره چې کوم پاتو ولا د جماعت اسلامي مرګري ولا دي د جمعیت مرګري وای ناظمان ولا دي د ان پی وخت د دې ټولو ډیره شکریا خو سره دینا زه دا یو خبره کومه چې پاروکي صاحب پروا مکوا تا چې کوم دې ابتدا وکړه د 400 د پلانګو درانه پښتانه تا سره وروتل تا ابتدا وکړه او ان شاء الله دا خبره به موږ په تحریک کې چلو دا یو تحریکي شکل به دینه ورکو دا دینه بس کلم د احتجاج اعلان کیږي زه د ټولو ناظمانو ته هم د ټولو پټو خلکو ته چې هغه به عوامي رنگ ورکو څنګه چې نن عوامي احتجاج دي دا هر پټه ملګری درته ولاړ دی خو هغه د پټه نوم نه دی دا هر پېډیشن ملګری والے خو دا پېډیشن موږ د دې عوامو نه یو عوامي رنگ ورکو په یو قانون باندې به چکن دی خلاف چکن دی نو کینو بنا ځای لا باندې کومه چې پارو کې سه به موږ د دې په حیثیت د تاجرانو د جنرال سیکرټری په حیثیت موږ د شرکت دعوت راکړو د دې نه پس پارو کې سه تاسو خواس کومه چې کلم د احتجاج اعلان کوي تاسو مشترکه یو کمیټه دی اعلان کی زده 400 د بازار نه د تاسو شوور لیدا یقین ده نه در کومه چې په کوم روز باندې احتجاج وي په کوم روز باندې باندې 400 بازار مکمل شته وډون وي مکمل بچ کوم د 400 بازار باندې دا اوس لا
عطينا لكم. كنت صباح احتجاج كي كنت بلوز احتجاج كي خوتي اركلا احتجاج دا باروزي دا شهر سدي دكانداران ما باق روز باندې مكمل شرارون كي مكمل بچ كم دينا دكان بندي زما بي غوانا ما باروكي سي بيچ تا مختصر خبروكا خو پزړه مي د بي غيرتوب كي دا چ كم دي ډير خبروي مالك وخت زيات واغشت ساسو يو جهان من نه ډير من الله باد.